سلامونه نو کې ویلي بیا هم ستړي مشي د بلاګر د کورس په دې برخه کې به موږ په دې باندې کار وکړو چې مینوبار څنګه ایډیټ کړو. درنو دوستانو کې لیدلې مو وی مینوبار په دوه قسمه وي، یو ته ډراپ ډاون مینوبار وي چې هغه داسې لاندې نور ایکنې هم تاسو کولی شئ پکې کمی او زیاتې کوي، هغه د یو مطابق موضوعات په دغې کې راواخلی، او یو ساده مینوبار وي. نو په دې ټیمپلیټ کې چې دی ساده مینوبار دی، موږ کولی شو یوازې یو دغه پکې اضافه کړو. نو راځو په همدې باندې نن کار کوو. د دې دپاره چې موږ دلته لکه د دې سر پاڼې یا د هوم پیج په شکل باندې نور آپشن دلته ورکو، نورې مینوګانې ورکو، نو کله چې موږ شیئر کوو یو پوسټ شیئر کوو په هغه کې که خیال مو وي موږ او تاسې ټیکس ویلو ټیګ راځي، نو هغه ټیګ دلته موږ هغه ټیګ ته نوم ورکړی کتګورۍ. نو که چېرته تاسې په هر نوم هم ټیکس په نوم وي یا بل نوم باندې وي، تاسو کولی شئ هغه دې ځایونو کې وګورئ، یا په هر ځای کې چې تاسې ځای پر ځای کړی وي کولی شئ وګورئ. علاوه د هغې نه تاسې کولی شئ دلته هم وګورئ، دا دې ټیکس دې ته ټیکس وي. نو اوس موږ راځو د دې له مخې نه دلته مینو کې اضافه والی راولو. دلته ایډټ باندې کلک کوو په دې باندې، او راځو دلته اډ ایکسټرنل لینک نوم ورکو ورته، مثال انځورونه د دې دا لیبل رخلو کاپی کوي انځورونه باندې چې کلک وکړو تاسو ګورئ دلته راغله انځورونه دا کاپی کوو، او راځو بیرته هماغه مینو ته لینک دلته اچو، دلته نوم ورکو انځورونه او سیف پې وو. بله مینو جوړو، مثلا زمونږ بله مینو ده کتابونه، د دې دا لیبل چې دی دا کاپی کوو، دا لینک یې کاپی کوو. راځو بیرته مینو ته، لینک یې دلته را پیسټ کوو، او دلته ورته نوم ورکوو کتابونه، دا هم سیف کوو. راځو بله مینو اخلو، بلې مینو ته ورکوو مثال کیسې. اوس راځو د لیبلو نه دلته په لیبل باندې کلک کوو، دا هغه لیبل لینک چې دی کاپی کوي، او بیرته راځو دلته یې پیسټ کوو سیو. که چیرته غواړی بل مینو هم اضافه کړې، مثال لیکنو په نوم یو مینو هم اضافه کوم، دا کاپی کوم، راځم بیا یو مینو بل اضافه کوم، اډ ایکسټرنل لینک، لینک دلته پیسټ کوم، او پاسورډ لیکم لیکنې سیو هم. که چیرته تاسو غواړئ دا مخکې وروسته کوي کولی شئ، دلته اول به د سر پاڼه راځي، ورپسې انځورونه، ورپسې کتابونه کیسې لیکنې. زه غواړم دا کتابونه ټول نه اخره کې راشي، ورپسې کیسې راشي او لیکنې، نو په همدې شکل راځم دلته سیو وهم. کله مې سیو وه راځم صفحه ریفرش کوم، تاسو ګورئ چې زمونږ مینوګانې دلته اضافه شوې. په دې شکل تاسو کولی شئ مختلفې مینوګانې د خپل بلاګ یا ویب پاڼې مطابق چې تاسو کله ټیکس ورکړی وي او دغه تم وکارولی وي، په دې شکل په ده باندې مینوګانې ور اضافه کوي. مثال که زه اوس چېرته کیسو باندې کلک وکړم، تاسو به وګورئ چې کیسو لیول ما ته راوغوښته، چون ما شیر پکې نه دی کړی، خو هسې لیبل مې په یو پوسټ کې زیاتې ورکړی وي، هماغې نه مې استفاده وکړه. تاسو چې کومه لیکنه په کوم ډول باندې شیر کوئ، نو د هغې مطابق لیبل به پې لګوي او ټیکس به پې لګوي، او له هغه نه وروسته بیا تاسو کولی شئ په صحیح ترتیب باندې د هغه نه مینو جوړه کړئ، او د مینو نه بیا خلکو ته دا اسانتیا وي چې د یو شکل یا د یوې موضوع اړوند مطابق د هماغه مینون باندې کلک کولو سره ترلاسه کړي. دا اوس موږ د نن ورځې خپرونه، تر هغې چې له یو نوې خپرونې سره ستاسو په حضور کې حاضرېږم، پولوی الله تعالی مسپارم، د خدای پامان.